رحمن رحیم مسلمانانو پښتنو غیرتمندو قدرمندو بیا خصوصا مسافر خويندرونو هم زمونږه آغا بیبی کورته د هغه ماسی کورته رالو چې په کم باندې دروازه نشته نو زه کاشف ته ویم چې دې راځي ما پسې او دا تاسو ته وښي زمونږه په دې کور کې چې کومه بیبی اوسي نو د هغې د کور دروازه نشته د یخو اوبو څخه لوي دا پخوانی سیستم دی دا منګی دی په دې کې دا وګورئ خو دې کې تاسو وګورئ څومره گندے پکی سمر دگا دے پکی دا زمون بی بی چونکی پستر کو باندیم لگا کمزور دا نو دا بہا غس کی نو دا دی وجی دا بیماری او دا مسلی مسلی ہم رازی خا دا دین علاوہ دو منگی خدا دیم پراتی دی یو کمرہ خو مکمل ڈیمیج دا دا خو مکمل ختم را دا خو تاستو ما مخ کی مویلو پسو سو ویڈیو گانو کی مویلو دی کمرہ کی خو لکا بلکل دیو تا دا غلا گولا سمونگا ٹرپک والا یو لکیر را کاغو چی بایی بس سٹاپ نو دلته کې دې ته لیکلي دي چې وایي سټاپ دی یا ورته خودلی دي دا لرګي وتی خود دی زمونږ بیبی را دای سره په کیونی او سو خبرې بو سره وکړه السلام علیکم السلام علیکم څنګه لې څنګه روجي څنګه دی نو ته چې کله راغلې ته نه جوړای نو ته بکره جوړی کی خیر سره میګ مکنه مر نه جوړای نه برخه په ټول بل ځوانه جانې څنګه مري نه نه تاسو لګی چې مرمه اکرامه داول رسید دتا بلاشه دی جمع کړه کنه اجو شي هم وګورئ وګو دنه وړي چرته وړي دا سونه دی دا توش مار کنه شابه دا سوري دا سردي سوري دا سردي لزر روپي دی دا سردي پینځه زره یو دی او پینځه زره بل دی مار کې سونه راځه ها مار کې سره کنه ما ته مونږ نه دی راغستی کنه دا بیا د لماتی ګوزا موږ موږ زګ بیا ورا شو ماته بدل راوړو او دا چې در چاره دیګری دوا ورته کې دا کوم تاسو دوا کوم غیدا دوا کوم او روزه دا وخت را روان دي کنه روان دي مو دوا خو پکې کنه دوا کوم کوم موږ ته هم دوا کې هم سفر ته دوا هم سفر دوا کوم کوم ها ډیر مننه ملګرو زمونږ داسې خويندې مشته چې دا په دني شته وي دا سودی نو اوس کوشش کوو چې دی لا ماته راوړو ځکه چې هغه وي مال ماته راکې نو دا لزر روپې موږ د دې سره امداد کو زمونږ دا بیبي دا نو الله پاک دې دا پیسې چې چا هم راغلي دي کم ځای نه راغلي دي په کم مقصد هم راغلي نو په هغه ځای کې په کار راوړي په کم ځای کې اړه